کابل ته د طالبانو د ننوتلو په وخت څه پېښ شول په اړه یې دلته راسره واورئ. د ایرانۍ خبره وه چې لس ورځې مخکې طالبانو یوازې د نیمروز ولایت ونیوه او لسمه ورځ د ټول افغانستان په شمول په کابل کې ارګ ته ننوتل. طالبانو په ظلم او وحشت کې وړې وه، افغانان یې له ظلمه په ویره کې وو. د طالبانو په راتګ یې ځان په خطر کې باله او بل په افغانستان کې چې کله هم د مذهبي خلکو پر مټ بدلون راغلی نو له امله یې افغانان سخت کړېدلي دي. د امان الله خان د تک په وخت چې ملایان د کلکاني په مشرتابه کې کابل ته ورسېدل انتها سخت ظلمونه یې وکړل چې ټول تاریخ یې افغانانو ته معلوم دی. بیا چې د ډاکټر نجیب له استعفا وروسته مجاهدین کابل ته ننوتل، بیا مجاهدینو د واک پر سر کابل په کنډواله بدل کړ او انتها سخت ظلمونه یې وکړل چې ټول تاریخ یې افغانانو ته معلوم دی. همدا ډول طالبانو هم د جمهوري حکومت پر وړاندې سخت ظلمونه وکړل. د افغانستان زیاته برخه رغونه یې په بمونو والوزوله. افغان حکومت یې نه پرېښود چې بیا رغونه او پرمختګ وکړي. د حکومت چارواکي یې د لکونو په شمېر ووژل. د طالبانو دا ظلم ټولو افغانانو ته معلوم. نو کله چې دوی کابل ته ننوتل، کابل ښاریانو خپل ژوند په امن کې نه باله. په لکونو خلکو د ځان د ژغورلو په خاطر د کابل له هوایي ډګر ته مخه کړه تر څو له هېواده ووځي، چې په دې وخت کې د کابل له هوایي ډګر سره نږدې ځانمرګی برید وشو چې لسلو زیات افغانان پکښې ووژل شول. بیا درې کسان له الوتکې څخه په کابل ښار کې راولوېدل، درې سره ووژل شول. دوی د الوتکې په باندنۍ برخه کې چیرې غلي وو چې د الوتکې په پورته کېدو کې تیزی هوا کښته وغورځول او ووژل شول. د دې تر څنګ نورې ډېرې بدبختۍ پېښې شولې چې افغانانو په خپلو سترګو ولیدې. داسې پېښې هم وشوې چې میندو خپل بچیان له دیوالونو امریکایي عسکرو ته په لاس ورکړل تر څو یې یوه خوندي ځای ته یوسي او بچی له دې پرته په امن او اصوله کې ژوند وکوي. چې په دې اړه په کوټه کې د انځورګرۍ په یوه نندارتون کې یوې انځورګرې خپله یوه انځورګرۍ د خلکو مخې ته ایښې ده او د افغانانو بې وسي یادوي. مجھے ایک دن پہلے خبر ملی کہ ایک آرٹ ایگزیبیشن ہے افغان ریفیوجیز کے بارے میں، تو میں نے سوچا مجھ سے زیادہ کون نہ چاہیے ایکسپلین کر سکتی ہوں میری اپنی دردوں اس کے حوالے سے، اگر تھوڑا سا بتا دیں۔ یہ ایئرپورٹ میں سب جمع ہوئے تھے اپنی جان بچانے کے لیے، تاکہ اپنے فیوچر کے لیے سب چاہ رہے تھے کہ یہ چلے جائے۔ ایون آپ نے شاید سوشل میڈیا میں دیکھے ہوں گے، کوئی کوئی دل کی وجہ سے بل کے ذریعے سے جانا چاہتے تھے سب لوگ۔ تو ایک باپ نے اپنے بچے کو بچانے کے لیے اپنے بچے کو آرمی کے ہاتھ میں دے دیا۔ کون کر سکتا ہے یہ کام؟ صرف اس نے، اسے پتا تھا کہ افغانستان میں اب اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے، اب اس کا کوئی منزل نہیں ہے، تو اس نے اپنے بچے کو آرمی کے ہاتھوں میں دیا ہے۔ تو میں نے یہ پینٹنگ کی ہے کہ انسان اتنا بھی مجبور ہو سکتی ہے کہ اپنے جگر کے ٹکڑے کو کسی اور کے ہاتھ میں دے دے اس کے فیوچر کے۔ آپ کا نام کیا تھا؟ نرجس۔ لدی ورستہ کسہ ہم طالبانو د مخکنی حکومت ټولو چارواکو ته اپ وی اعلان کړ، خو بیا هم د غچ اخستنی په بهانه طالبانو د مخکنی حکومت سلګونه کسان په ډول ډول نمونو او کیسو وژلو، چې په دې اړه د بشری حقوقو خپلواک کمیسون راپور هم خپور کړ.